د فلسفه په درس کې مونږ دا نوې باب د ژوند د مقصد حواله سره دی چې د انسان د ژوند مقصد څه پکار دی. کدی صرف د دنیا شیونه اسباب راټولوي نه دا داسې دی لکه انسان د انسانیت نه یو قدم شاته لاړ شي. دغه عادت، دغه خصلت او فطرت، دغه مزاج، دا د جماداتو دی. جماعت څه ته وایي؟ جمادات دا ټول لکه غر شولو، ګټه شوله، سونه شوله، کوم شی نه چې موږ ته ښکاري، کوم شی نه چې سا نشته، اراده نشته، تګ راتګ نشته. که یو انسان د خېټې ډکول، د خواهش پوره کول، د غصې اظهار او د جنگ جګړې عادت لري، نو دا داسې دی لکه انسان یو قدم شاته لاړ شي. ځکه چې دغه عادت د حیوانیت دی. بیا مون گزارش کړی و چې د انسان په وجود کې جمادات هم دي، نباتات هم دي، حیوانات هم دي، دا غوی مزاج او خصلت پکې موجود دی، او د دې په نتیجه کې یو وجود چې مونږ ته ښکاري د انسان، دا دو شیونو نه ممتاز دی. نقل چې دا یو راتلونکی شی دی، لکه څنګه راتلونکی موبایل راشي نو په هغه کې مخکینی آپشنې هم وي، او دې د وجې نه دا یو نوې ورژن وی چې په دې کې نور آپشنز دي. نو انسان دا یو آخري ورژن دی، دا یو آخري د آپشنز مجموعه ده چې په دې کې د الله رب العزت کمال، جلال، جمال، عظمت، قدرت او رنگینی ښکاری. اوس د دې انسان مقصد څه پکار دی؟ شیشه راټولول نه دي، حیواناتو شانته خوراک کول نه دي، شهوت پوره کول نه دي. نو بیا د دې انسان مقصد څه پکار دی؟ یو طرف ته پدی کې د جماداتو سلسله ده، نو دې د دام راجم کوي. یو طرف ته پدی کې حیوانیت موجود دی، نو دا عادت ته هم کوي. خود د پارا د انسانیت قربان نه کی. که انسانیت قربان کو نو بیا هغه خبره ده چې کوم ما شروع کړله. که انسانیت قربان نه کړو نو دا سلسله به د روانې وي. بیا مونږ خبره کړې وه چې د انسان منزل څه دی. دې ته مونږ عنوان ورکړی وو سعادت. د سعادت حصول دا د انسان منزل دی. دا کوم ټکي چې زه استعمالوم دا هغه ټکي دي چې هندوانم استعمالوي، خپل انداز تر نوم جدا ورته وایي. د کنفیوشیزم فلسفې کې هم دا موجود دی. د دنیا څومره اقوام که د هغوی مذهب آسمانی دی که غیر آسمانی دی، که خود ساخته دی، په ټولو مذهبونو کې دا شی موجود دی. کوم شی موجود دی؟ چې د انسان ژوند دا صرف د دنیا پورې نه دی، بلکې دا سلسله ډېره زیاته اوږده ده. چنانچه هغوی بیګا ما خبره کوله د مذهب نه خبر نشي، نو مذهب ځان په خپله را جوړ کړي. ما عرض کړي وو چې که تاسو ته خوراک نه ملاویږي نو واښه به هم خورئ، ځکه چې ژوند خو به تیروي. چې مذهب هم د خوراک شان ته ضرورت وي، او تاته چې مذهب حقیقي میلاو نه شي، نو د مذهب به ته په کور کې را جوړی. عادت، خپل رسم او رواج، هغه ته به ته د مذهب رنګ ورکوي. او دنیا کې دا سلسله روانه ده. دا پوره دنیا دا بیوقوفه نه ده. انسانیت چې یو مغرب کې وي، بل شغرب کې وي، بل شمال کې وي، بل جنوب کې وي، و هغوی ټول د روحانیت یا سلسله شروع کی، او یو بل یغوی کتل هم نه وینو، ته څه وایي چې دا ټول انسانان په یو ځای نیونی شول؟ دا جواب د هغه خلکو دپاره دی کوم کسان چې مذهب نه حقیقي توګه باندې انکاري دي، و هغوی دا وایي چې هغه د جهالت زمانه وه، او خلکو ته د خپلو سوالونو جوابونه معلوم نه وو. نو هغوی د خپلو سوالونو جوابونو دپاره د خپل ځان اطمینان غرض سره دا یو داسې انویزیبل انټیټی سره وتړل چې بس دا یو خدای دی، داسې دی و چې هغه نه ښکاري او هغه نه کتلی کېږي او نه داسې نه داسې. او نن خو د ساینس زمانه ده، موږ ته سوالات جوابات ټول معلوم دي، نو د مذهب ضرورت نشته دی. دا د ساینس پوجاریان موږ ته وایي. نو دې د وجې نه کوم ټکي چې ما استعمال کړو د ما د قرآن و حدیث حواله در نه کړله، بلکې دا یو داسې فطري انداز دی چې په ټولې دنیا کې د مقبول دی. او دغه وجه د عزیزانو چې دی وخت کې حجت الله البالغه باندې افسوس چې دا کار کوم مشرق کې پکار وو، مغرب ور باندې دغه کار کوي. مغرب
او دلته یو انګریزي خزي کوم چې حجت الله البالغه په جلدونو کې په انګریزي کې شرح لیکلی دا نظما د ژوند یو غټ ارمان دی چې دی خزي سره زره ملاو شم چې د دې څوک چې دی په دې کتاب باندې پوهیدلو د د پاره دی عربی زد کول یاره دغه خلک چې یو کار ته کار وي نو به سر ترسوي چې دوی دا وایي چې یاره د خو عربي ژبې کې دی او د خو زده کول غواړي نو بیا به اول عربي وته زده کو او بیا به د کتاب باندې ځان پوه کوم چونکې په دې کې پلنکی پلنکی اصطلاحات دي نو زه به د پاره قرآن وایم حدیث به وایم د انسان تاریخ به وایم د دې پاره به زه بایو وایم فزیکس وایم کزمالوجي به وایم او بیا به د کتاب ترجمه کوم او بیا به تشریح کوم او بیا به د دې د تشریح او د تفصیل معلومولو د پاره زه د دنیا سفر کوم چې د ته په پته ولګېدل چې په دې کتاب باندې څوک پوهیږي د ملاقات ورل کول او د شلو کالو محنت په نتیجه کې د هغه شرح راولېږل په انګریزي کې او دا دا دنیا زمونږ د هندوستان علما د پاکستان علما د افغانستان د بنگال علما د ایران علما حجت الله البالغنه خبر نه دي که څوک خبر دي هغه د شمار نه دي دومره کم کسان دي او دا کتاب چې مارشیا اولیکل انګریزي کې د دې تشریح وکړله په یاسو میاشتو کې د ټول کتاب غایب شول او هغه ورځ ما ویل چې د انګریزي دا شرح ماته میلاو شي په امازان باندې په استعمال کې په 3-400 چې دغه پاکستانی کم و بیش تقریبا 1,00,000 روپۍ جوړیږي دا مغرب دا د علم قدرمند دی د دې وجې نه دا د ترقی په لور باندې روان دی دا خبره ایزانو ما دی پوری وکړه چې دی وخت کې نن ساينټیفیک دور کې مونږ دین اسلام چې معقول انداز سره دنیا ته پیش نکو نو مونږ به ناکام شو نشاه صاحب ډېر فطري انداز سره د ټول ابواب یو خاص جهت او ترتیب سره تسلسل سره بیان کړی دی اوس دغه سعادت حصول څنګه ممکن دی نو مونږ بیا عرض کړی وو چې کله د دنیا کارونه ته کوي د سعادت نه لري ځې او کته دي سعادت طرف ته ځې خوراک نه کوي واده نه کوي ژوند نه تیروي یخنی ګرمي نه ځان نه بچ کوي نو بیا دنیا کې ژوند نشي تیرولې مړ کېږي نو د نن سبق دا دی چې اوس دوه طریقې دي یوه طریقه دا ده چې مونږ خوراک بالکل پریدو په میاشتو میاشتو روجي نسو او کله چې مرګ ته نږدې شو نو بیا یې سو نوړې وخورو خلکو سره د مونږ نه ملاوي ځکه چې دې سره روحانیت کمیږي جمع ته د مونږ نه زو واده ده نه کوو خلکو سره نه ملاوي کو آرام دہ لباس نه اچو چرته غره ته لاړ شو غار ته لاړ شو د ځان نه وایم په دنیا کې دا طریقه موجوده ده او په مسلمانانو کې هم صوفیا چې کوم مجذوب صوفیا دي هغه دغه سې کوي اولیاء کرام د خلکو نه داسې تختی لکه څنګه یو نوی بالغ شوی جنې د غټ مجلس نه تخت کوي او شرم حیاوي دا زه د مشرقي جنې خبره کوم د دې جنې وطن خبره نه کوم راغوي دا چې د خلکو نه شرمې کیږي ایزان نه یو طریقه خدا ده دا طریقه خدا کنه دا جدا خبره ده زه وایم چې د دنیا دا طریقه استعمال کړی ده مثلا کپڑے نه اچول کپڑے دومره اچول په اخر کې دغه نتیجې ته زمونږ ګاندې جیم رسیدلې دا غوځي جوګي کوم خلک چې دي ناغوی د خپل شهوت ماتولو د پار خپل اعضای مخصوصه دا داسې تاور تاو کی ځان پوری وتړي ویخته کټ کول سره څنګه لامبل سره خلق په آرام کیږي ناغوی وختم نه کټ کوي لام بیم نه خو خوراک او ځان باندې حرام کړی دی واده او ځان باندې حرام کړی دی خلی باس اچول ځان باندې حرام کړی دی کټ ځان باندې حرام کړی دی خلکو په مینس کې پاتې کیدل داغوی دعوت قبلول د ځان باندې حرام کړی دی پیسہ ساتل چې هغه جیب نه ساتي نو پیسہ به سو ساتي ار سن بیغم دي هغه دا وایي چې د دې سعادت حاصلولو دغه طریقه واحده طریقه ده دویم طریقه دا ده چې دا د مو ساتل شي ور سره وسره د دام کی د دوړ د پیوزې او ساتل شي اولنی طریقې ته انسلاخ وایي چې د دنیا امورونه خپیر اس پکیږي او دنیا دنیا دارو تور پرې ده دې ته انسلاخ وایي انسلاخ مطلب د سرمن او بستل چې د دنیا ځان نه داسې او بستل که څنګه بي ځای سرمن او باسې دویمه طریقه د اصلاح ده چې دنیا ځان نه او باسه ما خو دنیا چې ته حاصلوي د خپل روح پسې وتړه دنیا داسې حاصله کړه چې دستا روح زنګین نه کی
دا روح زار پس روان نکی بلکہ دا دنیا تو روح پس روان کا نتا سو دا اسلام خیست او گوری عزیزان اسلام سے تو ویلو چی آو وعدہ او کا خو چی کلت تو ودکے گے ارادہ دا مس آتا چیز شوت پر قوم زگا آغا حیوانیت تے ارادہ سوا ساتا چیز سنت پر قوم نبی پیغمبر پڑھ کے راوڑا دعا ویا اللہم جنب الشیطان و اللہم جنب الشیطان و جنب الشیطان مارا زختنا او بیا چی بدن مانی خاص کیفیت راشی نو بیا ولان با ولی لامبل دعا ویل دا سنت خیال ساتل دا روحانیت تے حالانکہ دا کم عمل چی تکوے دا دا جسمانی عمل دے خو پا کم ارادے بانے چی تکوے او بدن عروس تو دزان صفائی کے دس را دا عمل روحانی عمل جوڑ شی جسمانی عمل پاتی نش اولینی طریقی کی خوراک بالکل پرے دا دویمہ طریقی کی کل کل روجہ نیسا او پا یو میاشتی کی پورا میاشتا روجہ نیسا پا اولینی طریقی کی دا دی چی خلق سب نمیلاوی گے پا دویمہ طریقی کی دا دی چی دا کمار والا خلق سب ملاوی گا ایک نمبر دو او کم از کم پکال کی یو لس روزی چاس را بالکل ملاوی گا دی دا اعتکاف ہوئی اولینی طریقی کی دا دی چی تب لباس گنڈلے نا آچے وی دا سی دویمی طریقی کی دا دی چی لباس تا دا آچوا خو دیر زیاد دریخم و لباس ما آچوا دست را با ستا روح مرشی چیستا جسم پا آرام ہوئی او کم از کم پا یسو کالو کی یو مقدا سی بکار دا چی تا حج عمری تا زی او آل تا تا بغیر جیبا یو لباس زیب تن کئے چی دست را تاکی آجزی پیدا شی پا اولینی طریقی کی دا دی چی تا با کاروبار نکئے پا دویم طریقی کی دا دی چی کاروبار بکوی خوب دی کی با دبل انسان حصہ کئی دا با تا دی خدمت پنیت باندی گئی پا اولینی طریقی کی دا دی چی تا با پیسے زان سر نہ ساتی پا دویم طریقی کی دا دی چی پیسے بگٹے پیسے بزان سر ساتی او دا غب پیسون با تا زکاة او باسے نو چی پیسے دا وگا ٹلے دا سرستا روح گندہ شو او دن دا چی زکاة او بستا روح صفا شو یوشے صفا کول سنگا صفا کول لگا سنگا چرگا لالا کی وینے تینا بہر شی نو کم دولت چی تا اگٹے دیں دا مردار دے چی زکاة تینا توبا سی دادا سی دے لگا دا تا علال کرو او دن گندوی نو واتا گندوی نو واتا تینا او دا کم دولت چی تا سر پاتی شدا پاکی زشو دادا دین اسلام حسن دے عزیزان اس خبر دا سی دا پا دی دوارو طریقو کی کم ایو طریقہ بہتر دا نمونگ داویو چی دا دویم طریقہ بہتر دا ولی دویم طریقہ بہتر دا دا دی وجوہات دری دی اول وجہ دا دا چی دا عالم کم یو نظام چکم دے دا دی اخپل انداز دے نو پا دی کی چکم طریقہ تے اختیار ہے دا دی انداز مطابق آغا طریقہ آسانی سر اختیار کی دلیش نو چی تا دنیا کی پاتی شو ہے دو بو محتاجی نو پا بنس کے دا خوراک محتاجی خوراک بنا کے وے یخنی گرمی دا دنبزان نبش کے شاوت لرے دا بو دا دا دی کائنات انداز دے دینا تا انکار نشکوالے اولینی طریقی کی دینا انکار دے پا دویمی طریقی کی دینا انکار نشتا دے دویمہ خبر دادا چی پا معاشری کی دا اصلاح او دا بہتری حق طریقہ اختیار اول زیاد مفید وی کم طریقہ چی دا عام خلق دا پارے وی دا خاص خلق طریقہ دا عام خلق باندی امپوز کی دلے نشی مسلط کی دلے نشی اولینی طریقہ دا مسلط کی دلو دا گرانا دا دویم طریقہ آسانا دا طول خلقی اختیار اولیش دوا در یم خبر دا دے کمونگ اولینی طریقہ اختیار کو نتب آخرت آباد کی دا خپل سوچ مطابق خود دنیا با بربادشی نتشی دنیا کی پیدا شوئے آخرت لپارا نتب دنیا آباد ساتے و آخرت با ہم آبادے ندید و جنا مونگ وایو دا دویم طریقہ دا دیر زیادہ بہتر دا قرآن مجید پا سورة الحدید آیت نمبر ستائیس کی دا عیسائیانو پا باری کی دا چو روحبانیت نبت دعوها اولینی طریقہ دیتا روحبانیت ویلے کی گی روحبانیت اولینی طریقہ شوا و روحبانیت نبت دعوها وی دا عیسائیانو دا روحبانیت لارا اولینی لارا دا پخپل دو اختیار کری دا ما کتبناها علیہم مونگ دو بانی دا فرض کری نا دا اللہ ابتغاء رضوان اللہ دا دو اللہ رضا دا پارا پخپل دو اختیار کرد دا سعادت حصول دا پارا دو پخپل اختیار کرد
نو چې عیسایانو دا لارې اختیار کړلا نو الله رب عزت ورته وویل چې اوس به د دې لارې د اولنی لارې اوس بې خیال ساتي. خیال بھی څنګه ساتي؟ خیال بھی داسې ساتي چې د واده معامله به ډېره زیاته کمه کوي. خیال بھی داسې ساتي چې خوراک بته نه کوي. خیال بھی داسې ساتي چې که څوک در باندې ظلم وکړي نو ته به بدل تېنه نه اخلي، نه که څوک یو چپیړ درکړي نو ته بل مخ مورته داسې کوي. دا طریقه د چا ده؟ دا د عیسایانو ده، دا د روحانیت طریقه ده. نو قرآن ویلي ویلي دي چې دا مونږ باندې مونږ طریقه خو دویمه ده قرآن وایي، خو تاسو اولنۍ طریقه اختیار کړله ما ته د رسېدلو دپاره. نو قرآن دا وایي چې فما رعوها حق رعایتها، تاسو د دې طریقې بې خیال ونه ساتل. خیال ساتلو څه معنا ده؟ اوکے، یو سړی وایي چې زه واده نه کوم، زه په چرچ کې ژوند تېروم. نو پکار دا دی چې ته ړنه بیا شهوت وبسې که نه، ړنه ته د خوراک د دولت د عهدې او د شهرت مینه وبسې که نه. تاسو په چرچ کې وې او تاسو زنګانې وکړلې، تاسو په چرچ کې وې او تاسو خیانت وکړل، تاسو په چرچ کې وې او تاسو خپل مذهب خرڅ کړل، تاسو په چرچ کې وې تاسو منافقت وکړل، دوکم وکړل. فما رعوها حق رعایتها، تاسو د دې د سعادت کومه طریقه وا تاسو دې خیال ونه ساتل. نه دینه خو کم از کم چرچ نه بهر راوځې په جوته باندې خدا شوی نه کوې بیا کنه. یو طرف ته مو دا وویل چې مونږ دنیا سره تعلق نشته، د ګوټ ته لاړې او په ګوټ کې مو دغه کار شروع کړلو، کم کار نه چې تاسو تښتیدلی وې. فما رعوها حق رعایتها، نه د اولنۍ طریقې نقصانات څه دي؟ د اولنۍ طریقې عزیزانو پنځه نقصانات دي. اول نقصان دا دی چې په دې طریقې باندې څوک عمل نشي کولی. په دې طریقې باندې هغه خلک عمل کولی شي چې هغوی دنیا سره واقعي سره څه تعلق نه وي. دویمه خبره دا ده چې د اولنۍ طریقې لپاره ډېر زیات د مشقت، د یکسوئی، د ریاضت او د تربیت ضرورت دی، او دومره مشقت هر یو انسان نشي اختیارولی. او کله چې اصول جوړیږي هغه آسان جوړیږي، ګران نه جوړیږي. خو استاد هغه دی چې کله کلاس ته ورشي نه په اولنۍ صف کې ډیسک باندې چې دوه درې قابل لکان ناست دي، هی ول ناټ ایڈریس دیم، نه هغه شیونه کمپلیکیټډ نه کوي، بلکې هغه کلاس کې 40 کسان 26 کسان نور هم ناست دي، دی به دا ګوري چې زما د ټول ماشومان چې دي په کومې اسانه طریقې باندې پوهیږي. نه هغه به د دوه کسان نظر انداز کوي، خبره به اسانۍ د ټولو لیول مطابق. نه اسلام داسې وکړل چې اسلام وویل دا طریقه ګرانه ده، عامه طریقه دا ده. دا دویمه ده. نو دویمه خبره دا شوله چې دا هر څوک نشي اختیارولی او دا ډېر مشقت سره اختیار کولی کیږي. دریمه خبره دا ده چې اولنۍ طریقې مطابق صرف هغه خلق ځای ته رسېدی شي چې هغوی دنیا طرف ته رغبت نشته دی، د هغو په فطرت کې دا شی ډېر کم دی، یا دا دی چې هغوی خاندان سلسله داسې ده چې هغوی پیدا شوي چېرته غر کې دي، نه هغوی ته د غر ژوند آسان دی. نو داسې طریقه چې یو کس د غر کې پیدا شوی دی، نه اسلام چې قانون جوړوي دغه مطابق به نه جوړوي. اسلام مجموعي توګه باندې انسانیت ته ګوري چې د پوره دنیا کې انسانیت په کوم کوم ځای اوسیږي، هغو دپاره آسان ژوند څه دی. نه دا دویمه طریقه هغو دپاره آسانه وه. دا خبرې چې مونږ کوو په دې کې دننه یوه خبره پټه ده. د پټه خبره دا ده چې حقیقي مقصد خو ګورې دغه دی چې سړی آخرت ته تیاری وکړي او دا شیونه د اولنۍ طریقې مطابق ځان ته دومره ګران کړي. دا خبره پټه ده پکې. اسلام مونږ ته دا آسانه کړي ده ځکه د دویمه طریقه کړي ده چې خوراک هم کوې، کورونه هم جوړوې، کپړې هم اچوې، مزې هم کوې، خاندې هم خوشحالېږي، بچي هم پیدا کوې. خو چې دا تاسو خپل ځان ورباندې خرڅ نه کوي، چې تاسو هر یو عمل کوي دا هر یو عمل آخرت سره تړه، هر یو عمل آخرت سره تړه. نه زه دې د وجې نه وایم عزیزانو، که تاسو ته یاد وي کور دروازه کلاوې بسم الله الرحمن الرحیم، ودکېږي بسم الله الرحمن الرحیم، او بس کې بسم الله الرحمن الرحیم. کوم یو عمل کوي د الله یادګرنه پکې کوا، د سره هغه عمل د دنیا عمل پاتې نه شي، د آخرت عمل ته نه جوړ شي. بیا ګنی که داسې وي چې مونږ د دنیا خپل آخرت سره ونه تړو، عیزانو بیا مونږ ډېر زیات پاتې، مونږ به ډېر زیات پاتې راشو. بیا د علماء کرام چې مختلف موضوعاتو باندې خبرې کوي د دنیا د بې رغبتۍ حوالې سره، د هغوی انداز د فلسفې نه وي، خو د هغوی مقصد هم دا وي چې که سړی په دې اندرونی پیچیدګي باندې خبر وي که نه وي خبر، خو دا قصې، واقعات او حالات، قرآن او د حدیث حوالې چې د خلکو واوري، دوی به دې طرف ته راغب شي. نو علماء کرام متغلر
یوا دایره معلومه وی چې څنګه به خلک د دایره کې دن راولې خو مونږ خود د پاره چې د خبره زمونږ په زینو کې کینی او د درس یو مستقل لار مونږ اختیار کړی دا ځکه کله کله خبرې مونږ پکې ګرانی وکړو نه د سره مونږ ته دا پته ولګي چې خخه د اسانی خبرې چې کوم انداز سره کیږي د دې بنیادی مقصد څه دی نو دا درې خبرې شولې د دې وجنه اولنی خبرې کې اولنی لارې اختیارول کې نقصانات دي څلورمه خبره دا ده چې کته اولنی طریقې باندې هم عمل کوي مثلا واده نه کول خوراک نه کول نو د کې دل کپڑې نه چول پلنکې پلنکې نه کول پلنکې پلنکې نه کول هغه هغه ته ناڅاپه نشي شروع کولای هغه د پارمن ته داسې کوي چې لګ لګ به خلکو نه جدا کوي لګ لګ به دا کوي لګ لګ به دا کوي لګ لګ به دا کوي معنا دا شوله چې اولنی لاره ته اختیار یې ته به د دویمې نه شروع کوي د کومه چې اسانه ده دنه به شروع کوي هغه طرف ته ځي نه چې ته دې نه شروع کوي هلته بیا ځې نو بیا د اعلی مقاصد دپاره دغه دویمه لاره ته ولې نه اختیار یې اسلام دا ځکه اسانه کړې ده چې ته اولنی لاره استعمالوې او ته هغه ناڅاپه نه شي استعمالولی ته د دې لارې محتاج یې نو د سره د دې دویمې لارې د اهمیت پته لګي نه اولنی لارې دپاره هم لکه څنګه جاز ناڅاپه نه چوتیږي هغه رنوې باندې باقاعده لکه یو یو ټیکسی کوي نه دغه معنا دا ده چې د رنوې د دپاره ډېره زیات اهمه ده نه چې دا راکوزیږي د دپاره دوباره د رنوې ضرورت دی نه که د رنوې د سره مدد ونه کړي په کوزیدو او په بره کېدو کې نه جاز به منزل مقصود ته ونه رسي نه به دی آغاز وکړي او نه به دی منزل ته ورسي د دو وجنه هغه لاره چې د آغاز یې ګران دی او اختتام یې ګران دی پنځمه خبره عزیزانو دا ده چې دې دواړو لارو کې چې ته یوه اختیار یې نه انسان چونکې د ارتفاقاتو اقتراباتو د دواړو جمع ده نه د اقتراباتو دپاره د الله قرب او نزدیکی حاصلولو دپاره دنیا چې ته پرېږدې نه د سره ستا جسم او په روح کې جسم پاتې شولو روح دبره شول او جسم او روح دا د دواړو د خوراک ورکوي نه که ته دویمه طریقه اختیار نه کړې دا بالکل پرېږدې نو ته بیلنس نه شولې او چونکې دا خبره د فطرت خلاف ده دې د وجې نه به ستا روح هم ترقی ونه کړي جسم به دا هم ترقی ونه کړي نه دا پنځه نقصانات دي پکې او دا دویمه طریقه چې ده په دې کې خوبي دا ده چې په دې کې تکړه نه تکړه سړی هم او عاجز نه عاجز سړی هم د ترقی په لاره باندې ګامزن کېدلی شي نو کوم خلک چې ډېر زیات عام خلک دي په دویمه طریقې کې دا گنجایش دي چې دوی ته دا ویلې دي چې ګوره سهار ماسپخین مازیګر ماښام ماسخوتن ځان صفایي کوه او الله ته سجده کوه په کال کې یو ځل غریبانو سره مدد کوه په کال کې یو ځل یوه میاشت روژه نیسه او چېرته چې څه کار کوې الله یادوه څومره اسانه خبره ده دا د عامو خلکو اسلام دی خاص خلکو اسلام دا دی چې ته به د روژې انتظار نه کوې روژې نه مخکې به هم روژې نیسې ته به صرف د فرض انتظار نه کوې ته به سنت هم ورسره کوې ته به نفل هم ورسره کوې ته به تهجد هم پاسې ورسره ته به صرف زکات ته انتظار نه کوې بلکې دغه نه علاوه هم صدقه خیرات عشر د میراث معاملات د خراج او د ټیکس او د ټیکس او د صدقې او د هیبې او د تحفې دا سلسله به تجاري ساتي دا د خاص خلکو اسلام دی نه دا دواړه لارې چې دي دا دویمې دي په اولنۍ کې دا گنجایش نشته دی په دا دویمې کې دا گنجایش شته دی چې خاص نه خاص سړی چې دی هغه دې کې زیاتې راوستی شي عام نه عام سړی اسانه لارې اختیارولی شي نو اوس عزیزانو مونږ کنفیوز په څه کې یو کنفیوز په دې کې یو خاص سړی مونږ ته عام خلکو ته چې تقریر کوي نو تقریر د خاص خلکو شروع کی ورته د صحابه او د انبیاو یا د بزرګانو هغه طریقې خلکو ته وړاندې کی د کومې طریقو تعلق چې اولنی طریقې سره دی مثلا د یو بزرګ خبره به کوي چې یو میاشتې پوری به ماسخوتن مونځ باندې سار ماسخوتن مونځ سره به د سار مونځ کول په یو داسه باندې بشماره مثالونه داسې کېدلی شي خو دا په دویمې طریقې کې هغه خلک دي چې دویمې طریقې کې د اولنی طریقې ته رسیدلی دي you cannot set them as example for common people
دي دو وجه نزوه ما دا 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 آغا فلسفه غلطي دا غلطي معنى سدا غلطي معنى دا دا چه دا تا دا فانتیسیزم دے دا رومانٹیسیزم دے اغو بدا وای چه خواه دا سی بزرگان تیر شیوی دی دا سی بزرگان تیر شیوی دی او بدا غا سات بورتا میس جراشی چه کور کی وڑا نشتے دی can you follow that way no you have to stay back here ندی دو وجه نا اسلام کلش من گرانو خلقو دا پاران دا خبر غلط دا نہ یو مجلس کی وہ خلق ناس تھی داسی اس خدا عالمانوں عالمانوں دا غمان پشمار دا سمیسرون آور دلی دی دی چاہ شکیر کمی دی اولنے صف نہ دلات شی پینزم صف تا روس تو لات شی یس خواہ مجلس کی برا شی دا پلانکے سڑے دا سخوان نا پاس ہے دے والے والی پینسیخ کتا دی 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 پینسیخ کتا دی مجلس کی بکینی دا لباس چی تا دا جوڑا آچے وی دا لباس آچے زمان مجلس تا بنا رازے دنه شهر یو عالم داسی وي خدا سي زونو نمونه نه اخلم د خلک مونږ په ډېر معذب معزز دي خو دومره سختی کول په عامو خلکو باندې نو دا مناسبه طریقه نه ده د دوه غریبانو نیت سمي خو دا خبره د حکمت نه خلاف ده ته چې کله میخ هم په یو شي کې ټکوئ ټکو لور کوې ته ځای او ته ګورې ته اسی سر نه توره نه تاوئ ته چې ډېر مخلص سړی عالم سړی قرآن او حدیث باندې خبر یې نو ته دا میخ د هریو په سر کې مټه کوئ ځای او ته ګوره دې سره به داوي بیا لکه څنګه تخم ته په پټو سترګو نه غوځې که نه موسم تم ګورې ټایم تم ګورې مځکې تم ګورې او بیا طریقې تم ګورې او بیا هغه دپاره یی کوې ماحول جوړی ورته او بیا ترګ ورته کوي او بیا انتظار کوي چې فصل به وشي دا نه چې دې هسې غورځوې نه دویمې طریقې کې دا دي چې دې کې د عام خلک او خاص خلک دا ټول خلک شامل وي نو په دې کې کامل وي حکیم وی خلیفہ وی مؤید بروح القدس وی مزکی وی امام وی منذر وی نبی وی نہ دا تقریبا ات قسم خلق دی دا ټول په دغه دویمې طریقې کې شامل دی شي نو د دین اسلام حواله سره که څوک داسي تپوس وکي چې ښا په شروع کې مونږه رس کړی وو چې اصل مقصد د انسانیت دا خو سعادت اخروی حاصلول دی چې سعادت اخروی حاصلوي نه ته د دنیا شیونه څنګه یو انسان د پاره جایز کوي چې دا به وادم کوي دا به خوراک څکا کم کوي خیر دی دا به پیسې هم ګټي او دا به دنیا دار سره پاتې کیږي دنیا به هم تیروي دا خو شیونه د آخرت خلاف دي د دې جواب دا دی چې دنیا نه اونې ستر الله ته رسیدو پوري دا یو سفر دی او د دې سفر مختلف پړاوونه دي عالم ارواح کی د خدای دی یادولو جدا طریقه وا بیا عالم مثال ته چراغله بیا عالم جنین ته راغله بیا عالم شهادت ته راغله او بیا چې کله ته پیدا شوې دلتا د مختلف پړاوونه دي د مور په خېټه کې کوم وی الته یو خاص طریقه وا ته چې پیدا شو وس د دنیا قوانین تابانی لاگو کیږي امپلیمنت کیږي دلته دنیا نه انکار نشي کولای د مور په خېټه کې د مور خېټي ضرورت نه انکار نشي کولای چې الته تاسو ته شي ضرورت دی اندرنگی عالمی ارواح کی یخبل تقاضا وا نہ کم پڑاؤ کی چتوے اگر پڑاؤ کی مثلا یو پڑاؤ دو بود سکول دے نہ تو بو بس کے التا بل پڑاؤ دی ونی لاندی آرام کول واڑے نہ التا دا آرام کول زے دے بل پڑاؤ دے التا باغون دی میوی دی التا بت خوراک کے اندرنگی دا ہر پڑاؤ چے دی یخبل یو انداز دے دا دنیا پڑاؤ دا سی دے چپدی کی بو دنیا ہم حاصل ہے خو اخرت باندې سمجھوتا نہ کہ زگا دا پڑاؤ دے دا مقصد نہ دے نو شاہ صاحب فرمائی چھ کلے یو انسان مڑ شی دا دا روحانی طریقی بیا ہم روان وی دا جملہ سے بیا وای ما او دا جملہ دیر اہم آدھا چھ مرگ سر دا انسان ترقی بندی گینا مرگ نو رس تو با دا انسان ترقی بیا ہم روان وی دا سی لکہ سنگ معشوم غٹی گیا ایزانو معشوم غٹی گیا دا سی کنا و آغا باندی دا جون نوی نوی ضرورتو نراخ کرکی گی اندرنگی یو معشوم چھ کلاس بدلوی دویم کلاس دا شی دریم کلاس دا شی سولرم کلاس دا شی نو د پکی جیون وی ټو کی نو الف نا انار وی چکل راغټ شي بیا الف نا لا شي کنه جی نو د مخ کی راضی ته دنیا کو لاویږي اندرنګ عیزان د الله رب عزت عظمتونا عالم ارواح کی عالم مثال کی عالم جنین کی بیا عالم شهادت کی
او بیا په دنیا کې او بیا په قبر کې او بیا حشر کې نشر کې پولیس د خدای عظمتونه تا به نور کولاویږي لکه څنګه ماشوم غټیږي ته به داسې غټیږي ته به داسې غټیږي. نو کله چې تا ته پته لګي چې ما د دنیا پړاو کې د آخري د اخروی امور خیال نه ساتل تا ته به ډېر زیات تکلیف محسوسیږي. لکه یو ماشوم ملک اتم گریډ ته ورسی او یو سبق باندې نه پوهیږي سر ته ټک ورکی چې مړه پنځم کې دا سبق تیر شي وي پنځم گریډ کې خو هلته ما خواري نه وکړې زده م نه کړلو دغه سبق بیا دلته راغلو زه فیل کېږم پکې نه دی اوس دوباره پنځم ته نه شي تللی. هی هیز ټو سټے هیر ان ایټ گریډ اینڈ سټرګل فار دیٹ. خو آخرت فرق به دا وي چې قبر کې تا ته پته ولګېږي چې ما دنیا کې یو کلاس فیل کړی دی نه ته دنیا ته واپس نه شي راتللی. دغه د پاس کولو طریقه دا ده چې ته به لږ عذاب نه تیرېږې چې ستا هغه زنګ لري شي ستا زنګ لري شي لکه څنګه اتم گریڈ کی بتا پنځم گریڈ سبق چتا نه دی ویل تب ځان ته اضافي ټیوشن ساتي اضافي بتا ځان ته پنشمنت ور کوي پیسې بور کوي تلک. نو ایزانو دا ټوله سلسله دا دومره زیات منطقي دومره فلسفیانه دومره زیات ساينټیفیک دا چې زوی مې د شی باندې سړی پوه شي نو هغه به بالکل داسې چې وګي سړی وګي خصوص ورته وای چې اوکې ته وګي خو د کوم خوراک چې دی په دې کې زهر اچولې دي کدر ډیرم وګی وی د بخاوري او بوټي اوخري خدای به د خوراک نه کوي. نو کله چې موږ د ژوند په دغه سفر پړاو باندې پوي شو ګنا به ډیر خوګوي زموږ بڑو ته کیږي خو موږ ته بازار خاري چې د سر زما روح تبا کیږي نه د ګنا نه سړی ځان بچ کوي.